بر یاور ود چاور یا قدم شیر علی حیدر دس زن یل خاطر با को दुकानों ने पाते आधा सत्तर वाइन बाजार हरियाणा मजदूर सेंटर द बिस्मिल्लाह का दुकान बाहर मजदूर सेंटर द अब्दुल जमील पर दुकान के बदा के सर तास्त मिले हुए नंबर दा भैया سدی ورور شه دو داغه ته سدی ورور شه دو بخت ورور شه دو دکاتور شه بخت ورور شه دو نه د شیر علی باغ د خپل د باغ بچای ورته وسه تاسو لاس کې شیر علی سر چاراور
بیا به روزه و پیغل در ورکم سره زربل در ورکم دونیس دا پلوان ورغی وروان سو دا شیر علی بخت رو ورسید نو شیر علی نست دالتا باوغانی تا ناس دا باوغان ورطا راقی دا خبر باوغان ورطا وکر من اوز دا باوغان ورطا ایز دا باغ دا شیر علی دا زوی مرسا تا دیش ورد دا باغ یایت لاس کو یایت باغ کی ولی دا باغ ختمه وی نسی دا باوغان ورطا راقی او دی دا باغ سر لاس کو یایت دا باوغان دا کور خوابانی ولی تا ولی شیر علی را خبری وجه شیر علی زوی دی او کله دا غد دا شیر علی زوی دا دا فراری دا هیدار نمی جو سر روان دا باغ تر اج اس نے بیا پتک باندھ لے وے باوغانم دته سره وګرځي دوه ایدارم دوه سره د کاپیر لپاره باخ کې ګرځي د وسه سزا د ایدار دی وکړو د شیر علی زوی څنګه ترغه یته د ستوارغه اوس د کاپیر سره جنگ هغه زوی مړي د ستوارغه له کور جده زهره کې سره اخیستو دوه کې د زهره راخیستو غیش و د علاقه د صوابانو غیش و د پلند کې دی وسته دا کې د زهره کې سره اخیستو څنګه ایدار ورغه د کاپیر زوی مړي په غیش باندې و په غیش چې و د بخدس سیدی خود است به اوشش یا تی وپرود سی وپرود یا تی تابه کی واچ اویوی ور دین اوش دا شیر علیت او شیر علی خونو دا خود شیر علی زوی وی دی شیر علی زوی وی او کدو ایدار نند بس می بیا یو ور سی دا یو ور اوس دا باوغان رئیس دی کورپ خو باندې شیر علی تعال ور کوي علی فراغ بیا پښتنه د نوکل د پلوغه جه پښتنه وکړه د کاپره جه پښتنه وکړه او فراغ یو پښی ورجه د پښی او ترا ور څه دا بزور لمه د کاپر به کلا جوړول او مزدران باندې بیا به دروازه مخ جوړه کړي د شپې مخ باندې به د امزه خدای ته نه جوړه کړو مزه کوبرنګ ول د نن ځله کور اړ کې دوی انتظار وکړو له خالقه دا وای په باندې را لست د پښی ورول د پښی ستوال د بت ځان سوداګر کې سوداګر پر به تورسی کړي حیدر مندو کو ورو دې مندو د کاپر ته په پښی پر ځان ورسوي دونه چې دا پښی ورتراول
یا چې دا هغه ته وویل د کاپر ته ووایه چې ما دا پشه راوړی دی زه سوداګر یم خرڅوم یې نو چې درته راورسه ده ورته وایي ته دا پشه پرېږده ورځې دا مځکه ته پرېږده مځکه ته خوراک کې نشي خوړه ده دا پشه ور پرېښو مځکانو ته چې ور پرېښو مځکه وایي ته در په لور ولټوو نو خو پشه پکې ونیو ده سره در به در کړو وخوړه بس یې ته ورته وایي زه خو به دا پشه راغلم اوس دا پشته نشي ځینې کای دی در پشته خدای نشي ځینې کای خو بیا ډاری خو وایي یا ته څه تراور شې ته یا ته دا دوره دوره خبره خو سره وکړه خو دا ته وځه ته بیا په جنگ سره ورم دا بیان دراز نشه ختموې بیا په دوه ټوکې مراد دا بیان یې دومره دراز خو دا چې معمولې به تیرې دا بدلې به کې بو مطلب یې مطلب یې او دا چې څلور پهلوانان جنگوي دا پهلوان یو تراوي دا کاتر د سزا بچا دا شتا پر سودا کر تر واست ی اجل ما سنور پهلوان اند ته بکی وزر وزر دا شدا نه بچاد هوای ګورای شدا جو پهلوان را وس په باور څه شر داس په لاس کې ور کوځ نه پرې یا کو کاو ساري دا شزاد نه یا بچا دا څه شر داس په لاس کې ور کوځ نه پرې یا کو کاو سار دا یا پورته کو یا اسمان ته کو زلګېز سر توار ساري دا شزاد نه یا بچا دا شزاد بل پلوان را وست په باور چې نظر د شر په وان شت دای ونګې د لکه خریدا شزاد نه یو بچا ده ماش خادم امان ماش سره له آرام دمو په دې توڅه د عالم نو څه څه دنیا ته نور پهلوانانی په ارتمان کو د نو ورته ولې سوداګر ته څومره زوره واري معنی ولې درک شیر ته شیخ نو زوره وات اوس دې شیر علي زور شي ایدا وشي که ما خو غني ولې دا خدای خو شیر علي بولم شیر علي خدای خو نه د خبرت شیر علي خدای د وسره غلې د خمه زوی نی ولې معنی ولې درک شیر د جابه شیر کوم در خبر نو وشه دته و شیر علي ته و شیر علي خپل بجان کده او وشه دته پوک شیر ول دا کان کای لکو وار سزر زر یارا با صدر تپخ نسوزی گاری دا سزر نیو بچه ده با
دو ته شهر علی ورته ولې دا کوم کای له کوم دوی د ما په دروازه سره زر دغه را با سره په پوز مزه دګار دوی د ما څه خدمات وې جن ولې نو ته دا وره واخص ویل شو وډه اس ویل شو پوڅه منډه جن ولې ته ول هغه دا کاتر چې نه ولې ته تل شاک سره ولې ته منډه سره واخص الف منډه بخلاص نشه وکاتر کای ار څه ګم وار زر زر شیخ پا کوب نارا سا کلی ما یا زر پوزواری دا سزا نیا باچا دا دا سزا نیا باچا دا دای نزانا نا خبر بل یا ور وچا ور یاد کد مشار علی ای در دا سزا دغه جره منډه کړو دا کاتر سره ولټول نه په بل خوا خدای نه سوی اطلاعی دغه خپل پهلوانان ټول تمام سمړی وسو نو د خیبر په د خیبر نوم به تاسو ورودلی خیبر خو ول کاتر او به شر علی بسمانک نو د خیبر په خوا ولټول چې د خیبر په خوا باندې ورغی یا ته په خیبر باندې ورغی خیبر ته وویل چې خیبر زه خو سره خصت مالی دا سره راغلی دا افغان راغلی د زیب شخص ته منډه وهم جن ته کپتا چې کڅوی تراوه زبرته دوی نه پسیتیر څه شر علی پسیتیر څه په د پسیتیر څه خیبر دا تراول ته د مې په شنوغ د بولو تاسو چې ښای بولی داستانه جی ودا سه غو کان مشنوغ دا کان کی چې دا خیبر بل اصلا نه و دا مشنوغ دا اصلا نو دا خیبر زغ په وکړه تراوګه د شر علی ته تراوګه د ما طرف له ما سره جنگ تاسو دا چر اخسی د خود له ځان ته پاته تاسو دا چر اخسی د نشي څوارغي د سزا دی مسلمان کو او تکینو کلمات ول مسلمان یو نبهت خیبر تراوګل خیبر تراوګل د خیبر ورته ویل شهره تدیر ضروري تاغه تراخص دا شهزاد تراخص ثم اسما تر نو شهره لې پښتنه د نوکه جزوی د مرسه په داسې جان کې خدما سره تنسی چې له دای را جمهوریت لا بزد د جمهور سره لا بتره جمله شي را ده شه داسې په وکو په خوا به سره ورسه په کشته به سره ورسه کشته داسې چې کشته به لسو چې په خوا به مې په خوا به سره ورسه په ګر سره ورات نو چې په ګر سره ورات او وش په اور وجه د جان سره کړی دا غیر باندې نشهر علی لای نه کولای شي نه خیبر لای نه کولای خیبر بجوم ها خیبر ډیره زوره وره ډیره به تبره نشه اوش کې اور وادي سرتيره کې بیا شهر علی ورته وای شو خیبر زه خو نارکم ته د خبره یې دغه شای ډیره ناره به وکړم ته که اسمانونه به شوړې دي دا نو څه خبره وشه دغه په ناره کې دومره تاثیر دی ناره واب نارو ته خو خلاص ناره واخ وسله ما سره جنگه د دې الله اکبر ناره په وکړه دا یو وسلم ته یو وست لاندې فلاندې کړه دا کولی ترنبه وسره کوڅه کې زلاندې کړم یا به کلمه راشه زه به بسمانه زه بچه ته د شپه بسمانه چې بسمانه کړه اته کلمه ته وویل بسمانه کړه نو دا وروره د ما ډیره لوړه ډیره غټه ونه بیا د ورته وویل چې زه به زدا وکم چې رب ملاره ولم کاوین به باندې وکړم چې ته بسمانه چې زه به وکم خو نو ته ته خپل ځان ته ذات وک دې خرکاران نو ځان یې نیول و د مزدران دارا وسته دا رنګه سکاره به تراو د دغه سکاره به تراو دا دې رنجو بیا بسترګې په تورونه ځان یې جوړونه خبره خو خبره وروره اته شو وکړه بسمانه کړه وکړه یا ته نو دوه درې اڅو شپې ورسره کېره کې نو دا لازم نو بیا دا وشاتر توکس کې د ما زوی یو به ما سره لږه کله لور و لور د تا برخه د بیا بل تا سره شیر علی ورته نو شیر علی جن الله کوت چې شیر علی جن الله کوت نو دا وګت یو ورکه چې کله زوی وزو نو به محمد نه کوي د ما زوی نو به محمد نه کوي دا وګت به پلاس کوي په نفس به راړي او کله لور و لور د تا شیر علی ورته خبره ته نو دا لار وختونه خدا وختونه خډیر وږي خبر خدا ته لاندې ختمي دما وروره نو دیدی خدای زوی وره محمد انا ته محمد انا ته زوی اس محمد انا ته پیدا سو دنه محمد انا ته دا طاقتو شدای بولار باخت بولار د دې باغ د دې خوري لوی باغ زوره ور باغ دان پهلوان نو شه باخت بوارله دای په باخت ورغه بیا بنو په باخت دای راوله ته دا ونه دراوینه ودا د میوه ونه یا مثال د منو یا د انګورو یا د چش ونه درخت برکته ک کذا بک دنه کلاس بک چې وخت په دونه کې پاس بک وخت دبنه داونه پرې شو وسه کله به له خوانه چپه خبر دونه د پرې شو دا کاس بتر ونه څوک ویل د څوک په خو څوک بغټ څوک بلاندس به ورجه وزن کې ورته ول کار ته و دا په دغه کې څه خطر دا خوږه کوي یوه د مرسته تاپ لار څوک ته ستاله موږ باندې ملاندو په غوړې و او د دغه تاسو جوړ ول یو دا ځن کاپ څه پراخ باندې و ساري غوښتي نه پرې کوپ څه پیړ یو ات کور ته راغلی مو ته و خبره ته و چې ما خپل چیرې د څخ ماته د پلار حال نه دراکړ بس دا اوس یې د شیت خونه تم کې یته اوس زما د ما پلار راوښه دی ورته و چې پلار خو د شهر علی دا بیان یې ورته وکړ څه حال واه ته څه کې ورکړ شوړې کو اوس نه دې شعر علی بیان ده وای دا محمد انا ته بیان اوس نه دې بیان ده ده
بسم الله ورور ورور تغبا انك سوالي جيل خير دي Dai se canca mai u dai capiro te balasue la sta becca la clavai uai la sta becca la clavai capir pe mascula uai تابایا نکلایا و بدن بایا چنور و زوی دشرالی زوی دشرالی دا محمد نپیاس پرسو شایا پری کرب که ده کپیر پنور زور دازوی ده شرالی دا ته وخت وو چې ورسې د ندی روان سوې د وو وسې او یامن ګرز د ماته را جوړوي او یامن ګرز د محمد امه پیول او یامن ګرز یې جوړ جوړ کو یا ته ورز روان کو سره وانی خو شپږ میاشتې سفر یو شیر علی سپ سره ته د کاپیر چې د بخت را ته دولس میاشتې سفر یو شیر علی سپ بیا په دپسې ورته په محمد امه په حیدر پسې ورته څلور میاشتې سفر یو محمد امه پیاس اوس بیا شیر علی کور ته دی شپږ میاشتې سفر یو شپږ میاشتې سفر اوس ندی روان محمد انا تیار وانس دا شپه میسته خپل لري تیری کې درادو ری بیان خوڅه کوي خو چې وره ورسې د یو ځای وژو د تغې د باخت ورسې د باخت ورغې بیا د شهر علی باخت سي د شهر علی باخت ورغې ور ورسې دوه یا ته په باخت کې پام وکړو وژو د تغې د وژو د ستړی د ته نو ورغې یو ځای دوه کلاس د کجیره خواته ناشته کجیره ټولې خرمه ټولې د یو ورغې سي ورغې سره کېنوس یا ته د کجیره ټولې سي د کجیره ټولې د کلاس ورته وسه سړی ته خپل ډګر جراله پښتنه خو نه دي نه کړی سره ته لګره جراله کجیر له موږ ټولې خو لار ته په بخت ته نور ټولې کلی مشته موږ ټولې وته دی ټولې دونه دواله کلاس را ونی ول تر ګونډه لاندې دواله تر لاس ونی تر ګونډه لاندې د زدا بیا د شهر علي زمن دی یو سند یو سند د نه پېزنی شهر علي په بخت کې پاس پر ونه کې خطلې د کجره کې له پاسه کجره کوي ا کجره کوي چې لکه سهال دې سره چیغه کوي او ساته دې چیغه کوي شهر علي ته حاضر کوي زنگا و خادم اوه زنگا و نیمش بده های وی دگار تا دوکره تول باغی زای کمج دکور پلور زور دازوی دشرانی شهر علي خباخ شهر علي فدار في صلفات وتراكتس شو تراكتس دا ونه ټول له بناکو سره وته ځنه لږه ته مخ شواچه ولا دال دواره غيسته دخل دا کاچ سره دا ونه اخته محمد انا ته دا غسر ولا دا ونه له بخور ترا وکشه شو ترا وکشه بردي سره وکو بجنګ بر سره دا ونه سره وسکه ولا وی وهل وی ولا ډیر سره ته ول دا باغ دا باغ ونه تمامک ته تمامک شهر علي ته اخره ته بزفکار ته غټاکو او شو بیا شهر علي خبره وته خپل زوی خپل دا سره اخته نه سره کېږي محمد انا ته او شهر علي هاي وسوا غوراي دالت دمو شار و درد دلاي يا داسلاي بوال نما غرب نو وزلاي
Te porta zano pa kar ku wai wai. Porta zano pa kar ku da shai na surtani walai. We pe zan pu bati ana zara da tenus ku. Biz dal takar sura porto ko shega Muhammad na pe pe wao dri wa rezul takar porto ko dal takar ser ke ugol us da bala akbar ko der na rabo ka ugol da mala akbar uklo do wa reporto ko la akbar yo nu ko dal takar dran wa se porto ka ugol da takar takar to shera le mal khuda ta do jax ko shte ti da ma fra na ra la wa akbar nu ko aw der na ra na wa aga se do porto ko dran wa aw la akbar yo uklo dal takar mal to uklo sur pam yo sud dal plasma me goti wulet da goti wulet da wete zando wa da Muhammad na pe da ko nin pe nu sta Я тебе достигнул по карте шапка бы не пришел, если пришел, я тебе подоба ничего, кипя чена с успех, что на земляке. Хайдаста дяму шарвая салая, заходи раб шар, я в татар мала меленая, пураб мама баталай, вай, вай. خدای مالو بطلی تا محمد آن پیانه یه دول آن پیانه بابا تا جنگ می پیور سازای دا شرالی Saya pari kreće da kapir pa do rezor, vazaj da še radi. جان سره کو چانو دی ویو سدل دی ویو دی ویو سدل دی ویو بیا ور کل تعال وطن کوته ویلو یو وسه ساری شت و دغه کوته ویلو وسه زو افلا سره په جنگو وسه نه خبره کړی دغه خبره ده سره وس وا ګورې دا بند شیطان اسو یا ور شیطان کړه بیا په پلا خلک شه مان اسو زوی افلار پو جنگ دی وی وی زوی افلار پو جنگ دی شنو باغو